سار کا بچا نی سار کا ان شاء الله زدر زما طالب خان شرپو هغه سړی دی تاسو باندې په 2010 کې تقریبا چې په سیلاب کې دی راغلی او تاسو دا یو یو خبره حکومت کوړه دا خلکو کوړه دا تکړه خلکو شو چې دلته خلک په سیلاب کې گیر دي په طوفان کې گیر دي په مشکلاتو کې تاسو لپاره دا پاک وګو غم تاسو لپاره قلم د کتاب غم او چې څه هغه وخت کې دارو سره وسایلو هغه ټول خو عادي خبر کونه وخت کې تی ویو نو ولسو نو پولیسو سو کم نو یو دیو د شپې 11 بجې او 12 بجې به دی لګیو نن هغه راغی زموږ سکول کې او دې ماشومان ته یو ډېر بومبر کې تاسو به درا پیغام خپل مور ته خپل پلار ته رسوي نن بیا زموږ ته پوسو کو راغی او هغه خپم دی وای کزه خبر وي دته دا سکول دی ستاسو داسې غریبانو راوي چې بابا هر هفته دوی ته تپوس کو هر هفته ما دې تپوس کو ما به دې پسند لاسې خو نن بیا موږ مشکور یو چې بیا کم از کم زه په مقراله نو هغه ته وای درخواست کو چې تاسو ته په پاس کېدو مبارکي او شاباسي در کی او سه ایوارډ زم تاسو ته در کی بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو مخ کې هغه بچیانو ته مبارکي ورکوم کم چې اول پوزیشن اغسته دی کم چې دویم اغسته دی کم چې دریم اغسته دی او کم چې روست راغلی دی هغه هم د مبارکۍ قابل دی ان شاء الله راتلونکي کال کې به دغه ماشومان مخ په وړاندې ځي او د دوی ریکارډ به ماتوي دې سره سره حاجي وادت خان زمونږ یو ډېر تکړه صحافي هم دی سوشل ورکر هم دی هغه ته خراج تقسیم پیش کوم حقیقت دا دی چې په لومړني ځل باندې وادت خان به ما لیده اخبار به ورسره لاس کې ډېر زیات محنت کوي خو دا کومه چې د آخرت د پاره ځان له یو ذخیره جوړه کړې ده نو دا ماته پته نه وه چې د خوشا ته ډېر زیات کار کړی دی دا په سوونو ماشومان چې دې کې ماته داسې پته ده چې دې کې یتیمانان دي انتخابي غریبانان دي او خواهش یې داری چې زه په پبلک سکول کې سبق ویم او هغوی له حاجي وادت خان یو موقعه ورکړې ده نو زه په چارسده کې دا ګڼم چې دا یو ډېر لوی خیرو دی یو ډېر لوی کوشش یې کړی دی او دا پټه خیره ده او خو مخکې راته بچیانو پته وه نو ماته وختن په وختن دا زه خپله کمزوري ګڼم چې وحدت صاحب راته وي خو زما هم دومره اعتماد نو چېرې وحدت صاحب دونه ساده انسان چې ګرځي او په کومو حالاتو کې دی اخبار چلی او شاته دا دومره کاوش نو زه دغه خلکو مننه کوم چې ده سره لږ ډېر ډونیشن هم کوي خو زه نن خلکو ته دا ویم چې د کیمره کې دا بچیان وګوره خو دوی لږ استی وي نو د دوی کپڑے به د دوی د دوی یونیفارم به یو شانتې و خو نشته د هغې مطابق د سکول انتظامیه وادت خان صاحب هغې ته ګوري او دغه د پسمانده علاقو د سیلاب زپل علاقو دغه ماشومان په دغه سکول کې زده کړې کوي چونکې دلته د سکول هم ضرورت دی دلته د پاکو اوبو هم ضرورت دی دلته د صحت هم ضرورت دی خو هغه نشته دی وسایل شته دی نو موږ ته مسایل پریښي دي نو زه انشاءالله انشاءالله زه خلکو ته اپیل کوم چې دی وادت خان سره د ده ما مټې مضبوطې کې دا نن دا ماشومان دي خو ته وسایل راغلل نو دې نه زیات ماشومان دې راوستی شي او دا انتخابي او غریب ماشومان چې د دوی د دې پیزار نه پته لګي چې په دې وخت کې چې کم دی نو په دې یخنۍ کې د دوی سویټرې نشته د دوی کپړې ګرمې نشته د دوی پیزار نشته او دغه والدین دې سکول ته رالیږي نو والدین غواړي چې زما بچی تعلیم یافته شي خو هلته کې هغه مزدوري وکړي په دې ګرانه ګرانه کې او کنه د بچو پیس ورکړي نو په دغه حالاتو کې یو داسې پټه خیره وادت خان صاحب چې هغه دا دې چارسده کې دا ډېر لوی کاوش دی او زه په مننه په دې کوم چې خپل هم غریب دی او ملګرتیا هم د غریب کوي نو ډټ کې چې کم دی نو ما سره کلک ولاړ دی دا چې حقیقت ویم
نو دوی پرون نصرت حسین توپان صاحب ما سره صحافی ملګری دی چې دی ما پسې کال کوي په دې وخت کې خو بچیانو دا ستاسو لپاره ډېره غټه ګټه ده ستاسو دې مخې ته ولاړ دا تن مونږ په ټاټ سبق ویلی دی مونږ به مزدوری هم کولی او سکول به هم وې او سختې سختې مزدوری هم کړې دي غریبي کله هم رکاوټ نه جوړېږي چې زه غریبی ما او زه مخکې تعلیم وکړم ما ته به نوکري نه ملاوېږي دا تعلیم یو هنر دی زده کړه کېږده یو وخت به راځي بوقه به راځي او خو زما شان مشر هم په دې اسمبلۍ ته ورسېده نه هغه خپله د دې ټاټ نه د دې غربت نه تیر شوی دی نه به ړومبې د غریب سوچ کوي چې غریب اعلی تعلیم یافته دی زما بچیانې دي زما بچی دي زما خویندې دي زما وروڼه دي نو د هغوی به چې کوم دی نو ړومبې تپوس کېږي نو انشاءالله انشاءالله زه به واجد خان صاحب ته ستاسو لپاره سویټر هم رالېږم دا ستاسو لپاره به چې کوم دی نو کپړې هم رالېږم او انشاءالله خپل بھرپور کوشش به کوم او زه نن واجد خان صاحب ته وایم چې دی به یو روډر وکړي یا رشکه وکړي او یا زه کوشش کوم چې زه دلته کې دې سکول ته رورسوم په تاسو باندې هغه سویټر او کپړې تقسیم کړي د دې یخنۍ مطابق د دې نه علاوه خو کامیابي راته ملو شوه الیکشن کې خو ملو نه شوه نو زه به د دې سکول سره خپل بھرپور کومک کوم بھرپور مرسته به دې ماشومانو سره کوم او واجد خان صاحب ته دا یقین او باور ورکوم چې تا کوم کار کړی دی نو دا دې چارسده کې غټو غټو خانانو نه دی کړی غټو غټو جاګیردارانو نه دی کړی چې هغه لس ماشومان راغونډ کړي او هغوی ته تعلیم ورکړي تا خو په سوونو ماشومان راټول کړي دي ما ته نن پته ولري چې نن څه به چوټۍ هم دي خو دا یو ډېره غټه کامیابي ده نو بچیانو زه الیکشن ته ولاړ یم خپلو میاندو ته او خپلو پلارانو ته به ووایې چې الف خان شیرپور هغه کس چې په دلبر ریډیو باندې زمونږ د پاره آواز پورته کوي نخه یې کرین ده څه دي کرین نخه ده نخه څه ده